طبیعي ښکلا، یخ هوا او د اوبو چینې لنډې کوتل د غرونو هغه ځانګړتیاوې دي چې تلې د سیلګرو پام ځان ته اړولی. په دې غره کې یوازې یو شپونکی اوسیږي چې تر څنګ یې په غره کې یو کتابتون هم دی. شپونکی چې بیزو سره یې ساعت تیر وي او همدغه بیزې سره وي او ځان لپاره یوه بانډه جوړه کړې. که څه هم امنیتي وضع سمه نه ده، خو بیا هم د سیمې ډېری ځوانان غواړي یو څه موده په غرونو کې په ارامه تېره کړي او پر سکونه خاموشۍ څخه خوند واخلي. شپونکی وایي دلته مېلو لپاره بلا خلک رادرومي او د غره ښکلا څخه خوند اخلي. زیر بانډه ده، دا چې کومه دلته خلک راځي، ډلې راله راځي. دا غره ښایسته ماحول دی، سیستم دی دلته، او داسې چې مونږ نیکو وخته دا بانډې د ونډو 50 کاله مونږ نیکو دغه بانډو کې هغه کړی، اوس مونږ ته راپاتې شوي. دا ژوند دی کړو یې بس، او یو نیم سو پورې راسره وزې دي، او شپلی او ورس راسره دربینګ او پتکا یو ورس راسره، دا غم راسره هغه دی او دا مالونه دي. جاوید په نوم یو بل سیلګری وحدت نیوز ته په خپلو خبرو کې وویل، که څه هم په اروپا کې ژوند کوم خو چې کله هم خپل وطن ته راشم نو یو وارې خامخا د غرونو چکر لګوم. زمونږ ډېر وخت په یورپ کې تیر کړ، او چونکې هلته ټول چې ارتیفیشل مصنوعي ژوند دی، بلډینګونه دي، ګاډي دي، خلک دي، شور شرابه ده، نو زموږ سره چې کله هم داسې موقع میلاو شي، مونږ کلي راشو چوټۍ باندې موقع میلاو شي، مونږ دا کوشش کړو چې مونږ خپلو غرو له لاړ شو. هلته چې دا کوم نیچرلي قدرتي اوازونه دي، اوبو هغه شو، ځناور شو، مرغیان شو، دغو اوازونو سره انسان کې خپل یو فطرتي کومه جذبه چې هغه راځي، او مونږ غرونه ډېر خوښ دي، مونږ ډېر نږدې ورسره پاتې شوي یو. زمونږ د غرونو یو ښایسته ځای دی چې زمونږ علاقې خلک ولا یو غونډې جنګې پروګرام لپاره راځي، هلته ناسته کوه. پرون راغلي وو، یو شپه مو وکړه، او انشاءالله اراده مو ده دویمې شپې ته چې دوه شپې وکړو. دغو بوټو سره دلته قسم قسم شیونه دي، دغو سره نږدې پاتې شو، نو ډېر خوند یې وکړ، ډېره مزه یې وکړه. مونږ ډېر خوند تر وخته، مونږ ته مخکینی کوم ماشومتوب وخت پوه چې مونږ غره له لکه ډیلی براتلو مونږ غرو له په ماشومتوب سکول لایف کې، او اوس ډېر وخت شو چې رابطه مو سره کټ شوې وه، او ډېره مزه یې وکړه، ډېر خوند هم تر واخیسته. او الله پاک ده دلته دا بوټي نور هم ښایسته کړه، او مونږ تاسو ټول خلکو له پکار دی چې دلته راشي، بوټو حفاظت وکړه، ځان سره یو بوټی راوړي سوري دپاره، او دلته یې وکړي. دا غرونه ډېر ورسره آباد شو، ډېر ښایسته دي. او د خیبر د سیمې یو شاعر بیا وایي، د خیبر غرونه چا کنستې نه دي، خدای شته چې ټول د سرو لالونو ډک دي. که څه هم په پښتونخوا وطن کې بلا د سیل ځایونه دي، خو د لوړګي ځایي خلک خپل غرونو ته ډېره توجه ورکوي. خو د سیمې ځایي خلک وار په وار د دولت څخه غوښتنه کړې چې د سیل ځایونو ته د لارې بندوبست وکړي، تر څو د نورو سیمو خلک هم دې ځایونو ته راشي، ځکه چې د نورو ځایونو په تګ ډېره خرچه رادرومي، او هغه خلک چې وس نه لري خپله د سیلګرۍ تنده په دې غرونو کې ماتولی شي. مینوال شینواری، وحدت نیوز، لنډی کوتل.